बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब जिहाद की मजमूई दर्स 1288 नंबर हदीस दे 1208 नंबर हदीस मुबारक दे किताब जिहाद की। वआन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने रिवायत दे अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइले दे, अल्लाह पैगम्बर वेली दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लगदवतुन फी सबीलिल्लाहि औ रौहतुन, अल्लाह लार की यौ सहर और यौ बेगा यौ माखाम, अल्लाह लार की यौ सहर और यौ माखाम, खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा, दुनिया और प दुनिया की चिसदी बेहतर दे। अल्लाह बलार की यौ सबा लगुल या यौ बेगा माखाम लगुल, दुनिया और दुनिया की चिसदी देना बेहतर दी। दा पैगम्बर अलैहिस्सलाम वेली दी। मंगा तासु का हर सुमरम कमज़ोरी ईमान वाला यू गुनाहगार यू, खुदा से सोचता चागा हुई कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम हम दरोग हुई ना उस्ताद जी मुंकी बस दा खबर संगा की दा खबर मक्की मुशरिकानुम वगम दे रहा था द मक्की मुशरिकानुम बम्बेल कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम दरोग ना हुई दा में द पैगम्बर अलैहिस्सलाम खबर अदा मंगा तासु ता खुद दुनिया और द दुनिया से जुना कीमती खिदारी करा जमुंगा उस्ताद टोल सहर ना बेगा पूरे और बेगा ना सहर पूरे तगो दो स्तड़ी और मंडी दुनिया और द दुनिया द सीजन हासिलुल द पार दी गिनी वर तखपली मंडी ताव गोरई जई जदे मखपली मंडी ताव गोर मोहताज दुनिया लाख्तयू द दुनिया कदर कीमत जमुंगा उस्ताद पर दिल दिमाग के दे और पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल कि सोक द अल्लाह लार की उजी यो सबावर क्यों लगई या यो बेगा आगा चाल अल्लाह तौफीक वर्की चागा सबा बेगा द्वाड़ा लगई शवारूज लगई व शवारूज लगई द्री शवारूज लगई चिल्ला लगई व मियाश्ती लगई अंदरून काल बीरून काल लगई पैदल काल लगई बेडीरू चलते। इमाम नववी बेशक दा हदीस किताबुल जिहाद दलात दरोड़े दे दा मनु जो फी सबीलिल्लाह डुंबने मिसदाक जिहाद दे काफिर सर जंग एताल शारिहीन द हदीस वही फी सबीलिल्लाह दा मफहूम तंग न दे द अल्लाह लारा जिहादम दे द अल्लाह लारा तबलीगम दे द अल्लाह लारा तालिबी व इल्म ज़कोल व खरुलम दी द अल्लाह लारा हर नेक कार दे। उस बता सो मुंगा हलाल रिज़्क़ पसीव जुकन मुबारक हम शदाम द अल्लाह लारा दाम द अल्लाह लारा शैतान लारा न असिना चिमुंगा उतासु तबलीग वाला या मुजाहिदीनुना या आलिमानुना या द तसव्वुफ वाला सही पीरानुना दा ठके वोरु चिचा यौ सबा द अल्लाह लारा क्यों लगूलो दा दुनिया दुनिया की सदी दागे न बेहतर दी और याई यौ बेगाव लगूलो दी हदीस के आउ टके रागले पागी जमुन द ग्रामर तालिबान की गिचा चिन्ना होवेली रूपियाते फेवेली दा आउ माना प पुख्तो की या द या मतलब सहर ओ लगई द अल्लाह लार की या माखाम लगई यो तो बराबर शवे सहर लगूल दातासु सहर लगूल दातासु द पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द मुबारक अहादीस तालिबान यही मलाइके वज़र गड़ इदाद अल्लाह लार दा नास्ता तासु तसरफकारी पैगम्बर अलैहिस्सलाम चिरकम पैगम्बर अलैहिस्सलाम बाने ईमान दौड़े दे अगी फरमाई दा दुनिया और दुनिया की चिसदी अगी न बेहतर वाली बेहतर दी गप न दे मुदल्लली तकड़ा पकानी करख खबर दुनिया और दुनिया की चिसदी बसता दिली दी मुंह खुदम रनी दिली दिली कीमती कीमती सीजू नदी पकी कदा गो तो तराशी नुदा बवी जबानेम तो दुनिया द जुन बावरश्ता दा बवी दा दुनिया बवी और जबा नेम या जबा यम और दा दुनिया बवी द गो तो लाड़श और या बद्वाड़ा पे यौजे बांधी लाड़शु मालूमी की दा ची द दुनिया और दुनिया की चिसदी दा टोल फानी दी दा टोल सदी फानी दी दा फना की दुन की दी और दा अल्लाह लार की यौ साथ ते नवले बेहतर दे दागी कम अजरू न दी कम जन्नतु न दी कम खुशहाली दी अगला फना निश्ता नो उस खपला सोच पे हो गई खपला द दिलो दिमाग न फैसला रउचा था गई
یو شی فنا کیدونکی دی، هغې له فنا شته، او بل څیز له فنا نشته. یو خوشحالي ده، یو قیمتي شی دی، هغه به ختمیږي، بل ډېر قیمتي شی دی، هغه باړو ختمیږي نه. کم بهتر شو؟ نه ختمېدونکی. الله پاک دی هغه نه ختمېدونکي ژوند باندې زمونږ یقینونه مضبوط کړي. یقین والا مجلسونو کې چې کینو، دا مذاکرې پکې کېږي، د هغه باقي زندګۍ دپاره خواري کول، محنت کول، دا به موږ ته اسانېږي. بیا رښتیا ووایو، د دنیا دا ګران سخت په اوړي ژمي کې، په ګرمۍ یخنۍ کې موږ او تاسو د پیسو ګټلو دپاره ګران کارونه کوو که نه کوو؟ هلته رانه خپل پوستینتوب بیا هېري چې زه خو پوستین یم. د دین معامله چې کله راشي، که جهادي، که تبلیغي، که علم وي، که مجلس ذکر وي، او که د واعظ و نصیحت مجلسي، که بله څه نیکه لاره چارئ، د مور پلار خدمتي، بیا ملا ماتئ. دا یې وجه څه ده؟ موږ ته د خپلو عملونو ګټې نه دي معلوم. د فضایل اعمال تعلیم چې زموږ او ستاسو د جومات کې ماسخوتن کېږي، هغه هم د دې مقصد دپاره دی چې زموږ او ستاسو په زړونو کې د نیکو عملونو چې کومې ګټې دي، د هغې استحضار راشي، موږ ته یاد دي چې په دې عمل دا ګټه میلاوي. رښتیا ووایه چې تاسو ته د یو عمل ګټه معلومه یو بیا یې کوئ، خوند کوي که نه؟ نو ما دا عرض لرلو چې دا حدیث مبارک امام نووي رحمه الله د کتاب الجهاد عنوان لاندې ذکر کړی. بېشک دې ټکي کې چې دې حدیث کې کوم ټکي راغلی دی، فی سبیل الله، د الله لار، د دې پهلنی مصداق جهاد دی، هغې نه انکار نشته. خو ما بیا دا عرض کولو، دا وضاحت مې کولو چې تاسو ته دا خبره یادوي. تاسو کله د مجاهد صاحب بیان اورئ، الحمدلله اورئ که نه؟ خو په مینه ورته غوږ دی، هغه د الله لاره یاده کړي. جماعت والا راغلی دي، یا خپل امیر صاحب د الله لاره یاده کړي، د الله د لارې ګټې بیان کړي. عالم طالب د مدرسې طرف ته مخه راګرځئ، موږ له دې ته د الله لاره ووایي. او دغه شان صحیح پیران د خپل محنت ته د الله لاره ووایي. تاسو په الله باور وکئ، دا ټولې بلا تفریقه د الله لارې دي. بېشک یو له الله پاک په یو کې د لګېدو توفیق ورکړی دی، بل له په بل کې توفیق ورکړی دی. دا ټولې شعبې ژوندی دي، او دا به ژوندی، او دا به ژوندی ساتو. اوس یو بنده دی، هغه د ټولو شعبو کې الله پاک لګی استعمالوي، او دا خو د الله فضل دی. خو د اوس وخت کې په ټولو کې رسېدل دا مونږ کمزوري یو. نور یاد وساتئ، وصیت او نصیحت هم درته کوم، او که د امام په حیثیت او ورته تاسو حکم وایو، کار څه ورته وایي، په ګزارش او درخواست ورته وایي، الله دپاره د یو بل خپې ونه وهئ. دا جهل دی. د علم رڼا ځان سره کوي چې مونږ په دې په کبډی شو. مجاهد صاحب وایي چې نه، په حدیث کې د الله د لارې نه مراد صرف جهاد دی، تبلیغ او علم او تصوف او د مور پلار خدمت او دا نه دی. حج کې حاجي صاحب تلل، عمره کې د عمرې والا تلل، دا د الله لاره نه ده، غلطه کوي. دا خبره د جهل ده. امیر صاحب زمونږ داعي مبلغ رور که دا خبره کوي او دې خوا رسۍ راکاږي چې نه ټول د الله لاره کې وځئ، یعنې بستره والی تبلیغ کې لاړ شئ، دا جهاد پکې چا راوستی دی؟ نعوذ بالله. دا قرآن ښودل پکې چا راوستی دي؟ نعوذ بالله. مدرسې پکې چا راوستی دي؟ او پکې لږ تیز لاړ شي، تیزي او تندي وکړي، د دې نور باندې جرح وکړي، او نور باندې چاړه راکاږي. یاد وساتئ، دا جاهل امیر صاحب دی. یو عالم دی، طالب دی، هغه وایي د الله لاره به صرف علم زده کول او علم ښودل دي. ګوره د دې هر شعبې او د هر عمل خپل فضیلتونه دي، هغې نه انکار نشته دی. لږ په کولو او په یخو دماغو دا خبره واورئ. ګورئ د جهاد وو بریایتونه د څومره واورئ، د حدیثونه جهاد به جاري وي، دا نشي ختمېدی. نه د عادل بادشاه عدل ختمولی شي، او نه د ظالم بادشاه ظلم ختمولی شي. جهاد به تر و تازه وي، جهاد به وي. دغه شان د جهاد نه مخکې دعوت او تبلیغ به هم وي، او دې دواړو ته ابیاري چې میلاویږي، دې دواړو ته چې ایندن او سټیم میلاویږي، هغه به د مدرسې په لاره باندې میلاویږي. عالم نه به پیله جهاد زده کوي، بیا کوي، اول به د عالم نه دعوت او تبلیغ زده کوي، بیا کوي. گویا دا مدرسې چې دي، دا د علم د زده کړې او د ښودنې لاره، دا د دې ټولو شعبو ابیاري کوي، رهنمایي یې کوي، حفاظت یې کوي. او دا مطلب نه دی چې زه دې ته یو د الله لاره ووایم چې دا حفظ کوي، ناظره وایي، علم حاصلوي، دا د الله لاره ده، او دا تبلیغ د الله لاره نه ده، غلط. دا جهاد د الله لاره نه ده، نعوذ بالله. یا یو پیر صاحب وایي چې دا خانقاهي محنت چې دی، دا د الله لاره ده، او دا نورې نه ده. دا ټولې د جهل خبرې دي، دا ټولې د الله لارې دي، دا ټولې د الله لارې دي. چې حج ل روان شو حاجي صاحب، د الله لاره کې دی. عمرې له چې روان شو، دا د الله لاره کې دی. او لنډه ده چې اوس سهار نه بعد تاسو صادر په اوږه کې خپلو ډیوټیانو پسې روان شئ، حلاله پاکه روزي ګټئ، حلاله پاکه روزي ګټئ، چې دې دپاره تاسو څومره قدمونه اخلئ، مبارک هم شه تاسو د الله لاره کې.
دومره وضاحت ډېرې نو د الله لاره کې یو سبا یا یو بیګا دنیا کې چې څه دي دنیا او دنیا کې چې څه دي موږ تاسو ته مرله قیمتي ښکاري که نه دا هم قیمتي راته مرله ښکاره شوه چې د یو بل سټ پې ماته ویني تویه په یاد وساتئ دا یو سبا او یو بیګا چې دا کم سبا او بیګا تاسو د الله لار کې لګوئ دا دنیا او دنیا کې چې څه دي د هغې نه بهتر دي الله دې د دین سمجھ پوهه موږ او تاسو ټولو ته راعات یا ارحم الراحمین